دلال الخيرات شريف ابتدائي خبر شروعي او پائے کہ مونگا تیر درس کی او تیر بیان کی د دلائل الخيرات د ویلو فوائد ویلو برکات نن با ان شاء الله تعالی د دې عظیم او مبارک کتاب مقام د علماء کرام د مکی مکرمه په نظر کې دیوان دی با ان شاء الله العزیز نن زمونږ خبري وی الله کریم دی توفیق را کی چې صحیح تور باندې دا بحث سر ته ورسو او الله جل جلاله دی دا قبول او منظور کی تاسو وی آمین. دا د درود شریف یو عاشقانا کتاب دی دیو جنا امت کی محدثین و مفسرین و اهل الله و صالحین و دی تدیر د قدر په نگاه باندې کتلې دي. مکه مکرمه او مدینه طیبه دا د عالم اسلام د عقیدت او د ایمان او د محبت مرکزونه دي. الله جل جلاله دې حفاظت وکي دا غي په عزت او تعظیم او برکاتو کې دې کریم رب اضافه او فرمایي رب العالمین دې آزاد ولري. نو اول بمونګه د احب البلاد ال الله چې په ټولو خارونو کې الله پاک ته خوښ خار د جمهور علما کرامو په نيز مکه معظمه ده چیائے که بیت اللہ شریف دے خانہ کعبہ پکیرہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پکی پیدا شئو دا اغیزین محدثین و مفسرین و اولیاء اللہ با ذکر کو چدا ڈلوے شخصیاتو او دا مکی مکرمی سر تعلقو پا اغی کی پاخر دور کی اقامت کڑیو یہ دا احادیث و درس کڑیو یہ دا یو بل دینی شعبی او دینی خدمت یو سلسلہ لرلا او دا دلال خیرات شریف شرح کڑی دا یہ بل طریقہ ماندی سے خدمت کڑی دا او دا کتاب سر دا اغی ورد و محبت مشہور واضح دی چه مونگ با دغا علماء کم ذکر کونو دا با اغا خلق وی چه مکا مکرمه کی بے زیاد وقت تیر کڑے وی درس تدریس یا دینی خدمت سحیسا دا دین اس وقت بے خدمت کی دلتا تیر کڑے وی اگر چه پیدائش با دی عالم دا بل جے وی خوبیائی بے مکی مکرمی تا دی حجرت کڑے وی او دیجے کی بے اقامت اختیار کڑے دی وجنہ دا اغا علماء و نسبت مکی مکرمی تا کی بیا پکی وفات شوی وی نو پا تمام دنیا کی بہترین و عظیم ترین خار مکہ معظم دا زادہ اللہ مجدن و تعظیم پا اغی کی مشہور عالم علامہ نور الدین علی بن سلطان الہروی سم مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ چه مشہور دے پا ملالی قاری رحمت اللہ علیہ سر تڑلوی فقی محدث مفسر قاری قرآن واعظ خوش الحان تیر شوی دے او دا تصوف تعلقی سلسلہ قادریہ مبارک سرو او نقشبندی شریفی سر اغه د بهترین او عالمانو نه تیر شوی دی د خپل صدای مجدد وته ویلې شي غالبا 1012 هجری کې وفات شوی دی او بیا الته کې خښ شوی مکه مکرمه کې. ولالی قاری رحمت الله علی مفسرمو محدثمو فقیهمو قاری قرآنمو
او صوفی همو اغبا پخپل گوت مبارک باندې قران شریف لیکته و سبحان الله او دومره خوش خطاو چې د دې قران مجید اغشتو د پاره به ارسړی وی چې دې پانه به ظالم دا به بیا خرص کو او ټول کال به دغه پیسې بیا خړلې دا به د خرچا و د مشکات شریف شرح کړه یو لز جوزه کې مرقات المفاتيح تفسیری لیکل صوفیاء او په منهج باندې انوار البیان شرح النقایا شرح کړه د فقه او عظیمه ذخیره ده دارنګي نور ډیر کتابونه دي مقدمه جزریه شرح کړه د تجوید د امام سیدنا شاه عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه سوانح حیاتی لیکلی دي النزهة الخاطر الفاتر في مناقب الشيخ عبد القادر جیلانی رحمه الله تعالی دلال خیرات سره دمر مینوا چې هغه د دې یو شرح ولیکله یوه دې مشکل ځینې تشریح کو واضح کو هغه شرح نوم دې مطالع النیرات بشرح دلال الخیرات دا قلمی کتاب دې او په دمشق یو کتابخانه کې پروت دی نو مولا علی قاری صاحب د عاشقانو او د مینوالو د دلال الخیرات شریف نو د دې ورد دیم کو سبحان الله دویم عالم شیخ احمد بن محمد نخلی رحمه الله دته به محدث الحرم ویلی مکه مکرمه کې د احادیث او درس کو اغه بدلل الخيرات شریف ویل او خلکو ته اجازت ورکاو د دې الخيرات شریف په اخره کې چې کوم دعا ده اللهم اشرح بالصلاه عليه صدورنا ويسر بها امورنا واقض بها ديوننا دا د شیخ احمد نخلی رحمت الله علیه احمد بن محمد نخلی نقشبندی رحمه الله واضح دي چې دا شیخ احمد ابن محمد نخلی رحمت اللہ علیہ دے حضرت الامام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ دے استادان و استاد ذکر حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ 1143 ہجری کی حجاز مقدس تے تشریف یوڑو نو دا شیخ احمد ابن محمد نخلی رحمہ اللہ شاگرد شیخ جمال الدین بن محمد عقیلہ حنفی د شاگردی اختیار کا او د حضرت شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ بیا ددن دیر الویا استفادہ مشہور ہے شیخ جمال الدین محدث مو او صوفی مو او دی سر سر بید دلال خیرہ شریف ویردم کولو الحمدللہ دری علماء شو سلورم حضرت شیخ سید عبدالرحمن بن احمد ادریسی مکناسی مهاجر مکی رحمت اللہ علیہ الشیخ عبدالحی کتانی فیرس الفارس و الاسبات کی لکلی دی چه دا مشہوری زمانہ محدثو او دا مکی مکرمی دا حرم مدرسو دا بیت اللہ شریف پا گاون کی بید احادیثو درس کو سبحان اللہ سمر الوی خلق دا اللہ جل جلالہ دی پاغی لا متنہی انوارات نازل کی نو دا شیخ عبدالرحمن بن احمد ادریسی مکناسی مهاجر مکی د باوجود د دومره لوی مقام نه د دلال خیرات شریف پابندۍ سره وظیفه کوونکی و او شیخ احمد بن محمد النخلی د امام شاه ولی الله د استادانو استاد د دنه د دلال خیرات شریف اجازه تغسته او دی دا سند الشیخ عبدالحی کتانی فیرس الفارسی والاسبات کی را نقل کرے دی سبحان اللہ سلورم شیخ جمال بن عبداللہ بن عمر رحمہ اللہ دا دمر الوی عالمو چی دا کل حرم مکی دا استازانو دا علماء و شیخو سبحان اللہ او ممتاز فقیہو دا دخپل یو نسخہ دا دلال خیرات شریف مشہور دا شپغم د مکی مکرمه د خپل دور مسند او د احادیث
او د تفسیر استاد شیخ الدلائل فی المکه المکرمه الشیخ سید محمد عبد المحسن بن شیخ الدلائل سید محمد امین رضوان مدنی دا مشهور دی په مکی مکرمه علماو کې دلال خراج شریف وظیفه کوونکو وم عظیم محدث د مکی مکرمه شیخ سید محمد بن علوی مالکی رحمت الله علیه د دلال خراج شریف او سند معروفو اتم الشیخ سید عباس بن علوی د مکی مکرمی مشهور استادانو کې له مشایخو کې دي نه هم شیخ الدلائل فی المکه المکرمه الشیخ عبد الحق الابادی ثم مهاجر مکی والمتوفى بها دا د هندستان عالمو 50 کال تقریبا مکه مکرمه کې تیر کړو سبحان الله او دومره حجونم کړو او ډیر لوی مفسرو دغه تفسیر مشتري او مدرسو د مکی مکرمه په حرم کې او دلال خیرات شریف به روایت کول شاګردانو ته وی ادا دومره لوی هستی دا چې د قطب مکه ویلي په خپل دور کې د مکی مکرمه قطب اصلا هندستانی دی او بیا هجرت کړی دی تقریبا 50 کال دالت تیر کړی سبحان الله دا دومره لوی ولی الله او دا دومره تیز کشفو چې یو ځل دی به کله مکه مکرمه کې او کله مدینه منوره کې او اکثر به مکه مکرمه کې یو ځل دی ناشته یو عالم راغی وته اده ده شاگردو وی سیبا یو تپوس کوما وی تپوس داره دما چه پا حدیث شریف کی راغلی دی چه مدینه منوره ده بطای پشانتی دا ده اور ده بطای پشانتی لکه سنگا چه ده اور بطای ده اوس پی زنگ لری کئی او اوس پا نپاکی دک کرنگی مدینه منوره منافقت تسری نو باسی پاکیه خیره تی لری کئی او منافق سره دی کٹنگی دی نشی نشی پاتی که دی نظر ما تپوس داده چه دیر بدمل بل بدمل خلق مونگا گورو چه عدل تا پاتی که گی عمرشی او بیا با جنت البقی کی دفنم شی ندا سنگ خبر دا پا دی ملک پویگا دادا وقت نراخ کوی اوزه بار شی پویول کل دا سیم کی گی گوری خان وګ نه راخ کو د خلکو مخ برش بارې هغه کې ادب او حیا او چې دې کې بدل د استاد حکمت یې غږ یو نه کو لاړو سر یې ټټ کو لاړو دا سي خلک دي د شپې خوب صحیح کو دغه عالم خوب ویلي چې دوه قسمه د اوخانو قافلې را روانې دي سبحان الله او جنت البقی ته یو قسم قافله را دن نکی او بل قسم قافله د جنت البقی نه د اوخانو اوزی په یو قسم باندې تابوتونه د پاسه اخو دې شوی دی اغه جنت البقی ته را دن نکی په دویمه قافله باندې تابوتونه پراتری اغه د جنت البقی نه واپس وباسي د تبوزو کې تاسو چللې وتویل شو چې دا کم کسان توینه دا په دور تراز علاقو کې اوسېدل خدای رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین سره او د سنت سره او د رسول الله مبارک سره عشق او محبت نو بل ځای کې مړ شي وي خدای پیغمبر سره قلبي عشق او مینا او محبت نو د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم ځان سره خول غواړي نو الله انتظام کړی دی جنت البقیع خفی سبحان الله ادا کوم چې ته ویني چې دا قبرون نه رو باسي او واپس لیږي دا خلکو چې د پیغمبر تابعداری پکې نه و
د پیغمبر سنت پکې نه و، د پیغمبر دین پکې نه و. پیغمبر ته چې کوم وحی راغله دا و سره نه و، اسی خبرې وي چې زمونږ د پیغمبر علیه السلام سره مینه ده، د خبرو تر حد پورې و، او په حقیقت کې عاشقان مصطفی صلی الله علیه وسلم نو. نو دلته کې د ظاهری اسباب په دنیا بنیاد راغلی و، خښوی خو نورې د مدینې منورې د جانان سره تعلق نشته، نو دا واپس ویستلې کی. استغفر الله. دی خو په مسله پوه شو کنه؟ په سار لراغو جراغو جر معافی غواړي، جر ما مناسب نه وه چې دا تپوس مې دغه وخت کې کړی و، ځکه خو یې ماله جواب را نه کړو. چې څنګه راغو او د حضرت شیخ عبدالحق الابادی رحمت الله علیه په مجلس کې کیناستو، ورته وی په مسله په پیښوي کني پیښوي پیښوي کپین شو یو سپیشو ماجی پوښوم پوښو. دا ډیر لوی هستی و، دا محدثمو مفسرمو فقیهمو، او د د په وساتت باندې د حضرت شیخ عبدالحق الابادی رحمت الله علیه په وساتت باندې، او د دې په ذریعہ باندې د دلائل خیرات شریف پاکو هند تا او زموږ مشایخ ترا رسیدلې دي. سبحان الله. امام المجاهدین شیخ الاسلام حضرت مولانا ولی احمد بابا المعروف سنډکی بابا جی رحمت الله علیه سوار لسکال حرمینو کې تیر کړو، او د دې دلائل خیرات شریف اجازت اغسته و، او د اغی مرید خاص او خلیفہ مجاز قطب الارشاد نابغۃ الاثر شیخ المشایخ سیدنا و مرشدنا حضرت شاہ سید محمود سندل بابا جی رحمت اللہ علیہ دا، دا حضرت سنڈاکی بابا جی رحمت اللہ علیہ نا اجازت ملو شو د دلال خیرات شریف، او د حضرت شیخ سندل بابا جی رحمت اللہ علیہ نا مونگ تا، او د اغی فرزند تا، او دا غی نور مریدین و شاگردار و دی اجازت پلو شد. سبحان اللہ. دعوی دا مکی مکرمی دا آغا علماء کرام و سلسلہ چی دلال خیرات شریف سر مینا و محبت و شرح و تعلق ساتلے ہو، اللہ کریم دی زمانگ استاذ سپدی باندی عمل نصیب کی، اور رب العالمین دی دا علماء و درجات بلند کی چی اغیخ پل دور کی محنت و خواری اکڑلا، او دا یو عظیم امانت امت مسلمت اورسو. رب العالمین دی مونږ ته دا صلاحیت استعداد راکی چې امت مسلمه را ویښ او را بیدار کو، او د پیغمبر علیه السلام صفت د نبی معصوم صلی الله علیه وسلم مدح او منقبت، او داغه په ذات با برکت باندې درود شریف، او داغه د سنت او تابعداری رب العالمین ممکن پیدا کی، او په نور انسانانو کې د پیدا کول لپاره الله کریم مونږ تاسو ټول قبول او منظور کی، اور رب العالمین زمون د ټولو مشایخ او اولیاء الله او بزرگانو درجات بلند کی. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.